بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ کوئی دیکھے یا نہ دیکھے، شبیر تو ضرور دیکھیں۔ ناظرین کا تاسو ګورئ دی وخت کې موږ موجود په شبقدر کې، پاغې دی کې جوش یو راغونډه شوی وه چې ټول کسابانو د شبقدر د مټې د یکه غونډ د پیر کلا د دیزو چې دا څومره کسابانو دا ټول راغونډ شو، د هغې یو غونډه وه۔ په هغې کسابانو کې چې کوم دی ډاکټر صاحب هم موجود و، صدر صاحب هم موجود و، چې کوم موجود و، هغې وی چې یاره موږ به انشاءالله چیک اپ کوو د هغې نه پس په څاروي الله وی۔ دی وخت کوم سره مشر ولاد هغه سره خبره کوي۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ زما مشران و کشران و رونو مسلمانان و ټول باندې زما اسپیشل دوا سلامونه۔ زه ډیر غریب سړی ما یم، آیا ډیر شوقدر بازار کې مې دکان دی، 25 لاکھ روپیه زه قرضدار یم، او مالا داسې سکسان راکړي، غواګانې راکړي، اسې راکړي، ما وته خپل جیب بد بد 1000 روپیه ورکړي، ما کرایانې پیو کې، او چې ته کندې ته وغورځې مسلمانو ته تکلیف میلو نه کې، او 25 لاکھ روپیه زه قرضدار یم۔ چې 25 لاکھ نور هم قرضدار شم، خدا غلط کار و انشاءالله چې شوقدر بازار کې یو ځای کې دا خبرې نشته۔ دا څوک چې وایي دا کارټونه مکارټون نه کوي، دا ټول هسې دا ځان نه خبرې دي، ګپ شپ ته یې، او انشاءالله چې دا ما مسلمانی ده چې خپله زه کم شی خورم په مسلمان ماندې خورم، چې په خپله نه خورم په بل مسلمانو ما هغه شی زه نه خورم۔ رونو په دې خبره ده، غوښه هم خوری، پیم کې هر څه خوری، مرګ او ژوند د الله په اختیار کې دی، او بیمار څاروی الحمدلله یو قصاب یم نه، زه غریب سړی مچ زه نه لم، نو بل سړی بیا څنګه واري؟ الله هم خوشحاله کړ۔ ها د تم سره بد مرګره ملار دی، هغه سره خبره کوي۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ تاسو هم دی جی؟ وصیف الله۔ وصیف الله په دې مې پې کې تاسو د غوښې دکان دی؟ او جی، او زمونږ د شبقدر کې د غوښې دکان دی، او مونږ په دې حواله باندې دا خبره کوو چې آیا افاقو بے انتہائی خورا شوی دا، خدا د تیر کلونو د درې سلورو کالو مخکې چې کوم الیکشن په دې بندیانو باندې راغلی وو، د هغې چې کومې غوټې روتې هغې ته مونږ هغه تشې ویو ودرېدل، او بهرحال دا کوم مرض چې راغلی دي نو دا په غوین کې دی او په میهن کې نشته۔ البته په دې باندې ډاکټر صاحب هم چې کوم زموږ د شفقدر د ځناورو چې کوم اسپتال دی او د هغې مشر ډاکټر دی، هغه هم په دې ذریعه باندې خبرې وکړې، خو بهرحال مونږ عوامو ته دا یو دغه ورکوو، یو دچکچ ورکوو چې آیا دی کې هیڅ قسم داسې بیماری نشته، په میهن څاروي کې نشته، په عید الاضحیٰ کې خلکو میهینو ملال کړل، غوینې ملال کړل، البته خلکو غوین څاروي مغشتي وو، په هغې کې مغوټې رووتلې، په هغې هم خلکو حلال کړل، هغې کې هم چاته څه نقصان ونه رسېده۔ ښه، اوس چې دا کومه د مجمر غونډه شوې، په دې کې تاسو سره صدر صاحب هم وو، ډاکټر صاحب هم وو، نو تاسو ته ډاکټر صاحب څه وویل چې یاره مونږ به چیک اپ کوو ستاسو څاروي چې هغوی د دې خبره مونږ له پوره تصدیق راکړه چې مونږ به ستاسو څاروي پاس کوو، د هغې په باوجود به مونږ به د هغې خپل لومبي ټسټونه کوو، هغه به بیا تاسو ته دغه کوو، پس د هغې نه چې څاروي زبه شي حلال شي، بیا د هغې نه پس په تاسو ته مونږ په غوښه سټیمپ لګوو، د هغې کلي جیب هم ګورو، د هغې ارسیز به ګورو، پس د هغې نه بیا تاسو بیا دوکانونو ته دا به تاسو وړئ۔ صحیح شو، ډېره مهربان۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ستاسو سم دی جی؟ زما حیدر خان نوم دی۔ ښه، دا وګورئ نو د شبقدر کې د غوښو په دغه سره یو افا ګډه شوې ده چې بیماری ده پکې، او دا خلک دا کسابان چې کوم دی دا بیمار څاروي لري، او خلک یریږي، عوام یریږي، نو عوامو ته تاسو څه ویل غواړئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم۔ خبره داسې ده چې دا تاسو توګه د ډاکټرانو ټولې خبرو کې ټولې په څارو کې هېڅ بیماری نشته، چونکې دغه څاروي خلک یادوي، دا روغ څاروي دي، جوټې دي، سمې میخې میخې دي، دا چا چې لالې چې کوم دی کوي دا لالې دي کړي اودي کړي شي، زه سبا دی نه دی سبا، دغه شان ډاکټرانو دا پکار دي چې چیک اپ کېږي هېڅ پم نه۔ ہاں کدل تو کرے تم سر نور مرگری والا دی اگے سر خبر کو دی والے سر۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ تو سن دی جی؟ دولت خان دا کم زین ہے دا مٹے ماول ہے۔ ہاں پدی میں پی کے چ دا سبا شو کر دا افا گڑ شوی دا چ یو خدا بیماری دا پدی سارو کی، نو عوام دا غو نہ ډیر سخ یری گی، نو اگے پبارہ کی تاسو عوام متصویل واڑی یره دا خوونه بالکل حقیقت چې ار سړی یریږي چې بیماری دا، او دا بزین شینچ هیڅ کوم دا کارونه کی، اول زه قصاب يم زبه ونه کوم، زبه ونه کوم چې مثال کې زبه خپل هم یاري کوم، ماته ټول دنیا نه دا خپل ځان کران دي، نه په خپل خورم نه بچا خرچو، نو ان شاء الله دې هیڅ کوم دا کار نه کوي، که کوي قصابان نه میهو وه هر څه خبر تا به خرچيږي، په میهو کې څه بيماري نشته، او د غواګان اول زه ځان ساتم، او دې به تر سره ان شاء الله ځان ساتي۔ صحیح،
حضرت تم سره بل مرګره ولاد هغه سب خبر غاسته وای وعلیکم السلام تاسو هم دی جی شریف ګل جی د کوم ځای نه یې مټه مغول خیل جی ها پدې می پیګه عوام د غوخو نړۍ سره خیریږي مبارک سه بل غواړي د جی چرګانو ولا بس سه یو پرګنده ساده کړی د وشیر دی کی بیماری دی بیماری مې مری سم نشته دی چې خدای دې نه ملکی کنه وخت دې نشي وجلې او بیس بیماری نشته دی ټیک ټاک دی او موږ د می خلالو غوګان مګان خو څنګه ډیر پریز دی او الله دې رحم وکړي خدا سي افاده بزنګ روزي پس خلکو راغشي دا خاده تم سربل مرګره ولا دغه سم خبر غاسته ما وعليكم السلام تاسو هم دي جی امیر اقبال ها امیر تاسو هم د کسابي دکان دي بالکل جی زموږ کسابي کاروبار دی کوم ځای کې د زو مازار کې روزګار دی ها دا اوس چې کوم دا پاګه د شوی دا بیمار سر بي وي چې کوم دی دا کسابان دغه کې عوام یریدلی دی عوام د وخت نه یریږي هغه په باره کې عوام ته تاسو وایي یرا عوام یریدلی کنا دا د مسله چې اوس څو سال وندس وځي د مونږه د میهو کاروبار دی او میخین سارو کې قسم مسله نشته دا صرف غوین کې دا غم چې کوم بیماری او زه شکر ده الحمدلله زموږ کرونو روپو روزګار دی مونږ غله شی نه استعمالو ها نو صدی کې مسله نشته میخین ساروي کې ها چې کوم غوینې میخینې چې سره غله شی سبو شو بیا په مخې پایار شي کې سړې نو زه سړې په مخ کې لار شي نو میخین کې هیڅ قسم مسله دا سي نشته موجود دی اگی سر خبر کی السلام علیکم وعلیکم السلام بسم اللہ الرحمن الرحیم یو خو بشب قدر کے دادا چل تب مقابلہ کے ساروی لالی یو قصاب دا بل دا مخکی یو خساروی لی بل دا خبر دا چې اوس څنګه خبر اوښول د ډاکټر د نگرانې لاندې دا پروګرام به دغه سي سټ کیږي باقی دا به مهر لګي او دا اغې نه پس به ار یو قصاب هغه غوخه خرڅي نو دا انتظامیه والے یو خو قدم اوچت کو دی خو ګورا چې بس ساروی پاس کیږي او دا اغې نه پس مهر لګي او بیا بازار ته راځي نو دا سي ایست قسمه صدقه نشته دی کې ډاکټرانو د ټولو ارسو خپل خبرې وکړلې چې خو خستا معیاری غوښه به ان شاء الله په شب قدر کې تاسو